لا براشي خوب وطن تفتح فتح او رنا بورت كريم وغازان وكلمات لا اله ځوانانو ستړي مشئ، کابل ته هر کله راشئ، په خیر راشئ. او اوس هم چې راغلي یاست ستړي مشئ وروڼو. ستړی مه شئ، ته هم ستړی مه شئ، څه حال مو دی؟ خوشحاله یاست موږ ته که ناست خوشحاله، راضي یاست که ناست راضي؟ الحمدلله موږ راضي خوشحاله یو، بس خو چې همدی خوشحاله بس موږ ډېر خوشحاله یو. موږ هم کوشش د دې کوو چې زموږ سه مسلمانان خوشحاله اوسي، که کابل کې، که په تمام افغانستان کې، که په نورو علاقو کې، چې زموږ سه مسلمانان راضي خوشحاله یو. موږ به هم د دې کوشش کوو چې هلته ورځو چې دوی خوشحاله یو، بس موږ هم ډېر خوشحاله یو. څه ښکارېږي چې تاسې د اروزګان څخه راغلي یاست؟ اول موږ د اروزګانه جراوته ولسوالۍ راغلي. او څومره وخت کېږي چې دغې ځای نه راغلي یاست؟ یاره غالباً به دوې نیمې میاشتې به شاید کېږي چې راغلي. وظیفه راغلي یاست؟ وظیفه راغلي، میدان هوایي کې وظیفه لرو. ډېر ښه، ډېر ښه. تاسې موږ چې د امنیتي چارواکو څخه پوښتنه کوي، امنیت صحیح دی، هېڅ مشکل نشته، تاسو څه وایئ؟ تاسو خپل په نظر د چا امنیت؟ زموږ خپل امنیت، که د دوی امنیت، که د کابل د خاص په د هر خوا امنیت، مثلا خپله د کابل کابلیانو امنیت، خپله د امنیتي کسانو، موږ ته خو ډېر خوشحاله دي، ډېر راضي دي، الحمدلله. موږ چې ته چا څه پوښتنه کړې ده، هر سړی خوشحاله دي، راضي دي. موږ خپل کوشش کړی دی، زموږ امنیت ډېر خوندور دی، بس ډېر خوشحاله دي خلک. راسه تاسو خپل د مسؤولینو څخه خو راضي یاست؟ الحمدلله موږ راضي خوشحاله، بس رب دې راضي شي، خوشحاله ډېر. دلته پغمان له په تفریح راغلی، نن یې تفریح راکړله، بل وخت بیا نه صورت تللی، نه به م تفریح ته بیا پرېږدي. نه انشاءالله خدای دې موږ تاسې ژوندي لري، همیشه به تفریح کوو. دا خپل ملک دی، خپل ژوند هم دی، او اوس خو له فضل خدای استقلالت لرو، هېڅ مشکل نشته دی. نو کېدای شي موږ اروزګان ته درشو، او تاسو به همیشه کابل ته راځي. دا خپل ملک دی وروره. نو نه لرو، بس ډېر خوشحاله دي، خدای خوشحاله ولري، موږ خوشحاله یو. او دا ملګری دي؟ دا ملګری دي. وو یا په وظیفه کې مې ملګری دي، د سنگر ملګری مې دي. خیر شي، مننه. تصویر کې څه مشکل لري؟ ما تاسو نه کیمرا ان کړ، بیا بل دغه متاس باندې غو څه مشکل خو نشته انشاء الله. نه نه نه، خدای هم ژوندۍ لري. مرګري استې ورونه استې څه کېږي؟ بل نن ملګری ده. ښه، ډېر ښه. وای بل ځو کې ملګری هغه د ورور نن بعد ځو څه کېږي؟ خدای ما همیشه دغه څه هغه جام هم ګرم لره، دوستي ما همیشه پیدا روسي. مننه. تفریح ته راغلی سګم ته؟ تفریح ته راغلی سو. کوم ځای دی؟ کوم ځای ته راغلی سې؟ قصر پغمان ته راغلی سو. نن جمعې ورځ وه، موږ راځي او چکر بسي. کوم ځای نه راغلی سې؟ موږ خپله کابل نه راغلی یاست. اواز سیم د کابل نه د بغلان مرکزي یاست. ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. چې هر ځای اوسېږي ټول افغانستان مو ستاسې خپل کور. ډېره مننه. څنګه احساس کوئ؟ خوشحاله یاست؟ ناراحته یاست؟ څه رقم سره؟ نه احساس، ماشاءالله ډېر ښایسته احساس کوو. د آرامه آرامه فضا ده، کوم مشکلات یا کوم هغه نشته. د سکیورټي له لحاظه هم صحیح، هغه د امن ده، هېڅ خبر نشته. او کوم مشکل خو تاسو جوړ شوی نه دی؟ نه نه نه، یا د امنیتي کسانو یا د عامو خلکو څخه هیڅ مشکل نه دی؟ نه الحمدلله، هیڅ مشکل نه لرو، هیڅ خبر نشته. ډېر ښه، ډېر ښه. تاسو خپل نومونه وویلې که نه؟ نه نه، نوم پښتنه. ستا نوم او د ملګري نوم؟ زما نوم عبدالبشیر صدیقي ده، د ورور احسان الله رسولي ده. ډېر ښه، ډېر ښه. احسان الله هم د دلته هغه رشته وایي د ټکنالوژي په بخش کې. او نو موږ خو تاسو موږ امید استي، نو خدای هم ژوندي لره، خدای هم کامیاب لره،
چورور دغه وطن ټول ته نیاز لري ضرورت لري مو تاسو ضرورت هر یو خپل په ونده چې کوشش وکړي کنه خپل به هغه مخته یسي هیڅ وخت هیڅ مشکل نه جدي ان شاء الله سختګان هم ډیر ولیدلې بدبختګان هم ډیر ولیدلې خو خیر هم پریونه کنه نه ان شاء الله هیڅ خبر نشته ده ان شاء الله یو ښایسته هغه روان ده مخې ته لرو لاس په لاس خو باید همدغه هغه کې کومک وکړو یو بل سره او ځینې کسان ډېر تشویش لري وایي اقتصاد لږ خراب شوی دی د خلکو او کاروبار نشته دی ولا اقتصادي هغه خو سمه لږ څه اغستلې ده یو نظام څه چینجېږي یا یو کور څه نوی جوړېږي دا یو وخته پورې وخت ته نیاز لري وخت پر وخت تېرېږي بعد له هغه نه به انشاءالله اقتصادي هغه به هم ښه کېږي امنیتي لحاظ نه به هم ښه کېږي انشاءالله دا ټول کارونه به جوړ شي ډېره مننه ورور تا نه مننه ورور خیر اوسي